بسم الله الرحمن الرحیم د بیدار پښتون قدر مرکتون کو ډیره مدپس د سره د پاکستان په سیاسي حالاتو باندې مختصر خبرې کول غواړم تاسو ته معلومه ده پا چې په پاکستان کې او خاص کر د وزیر اعظم عمران خان خلاف د تحریک عدم اعتماد تیاری په زور شور سره جاری دي پی ڈی ایم سراسرا چې کوم داغینه بهر جماعتونه دي یعنی پیپلز پارټي ان پی وغیرہ هغه هم په دغه کې متحرک دي او خپل منسکوی ملاقاتونو سلسله ته د شروع ده بل طرف ته د الیکشن کمیشن او د عدالتونو طرف نه چې کوم قسم لا فیصلې مخه تر ازي کوم قسم ریمارکس مخه تر ازي داغینه هم داسې بریخي چې په تیر درې درې نیم کال کې چې د اپوزيشن جماعتونه او خاص کر د نو شهریف صاحب او د پاکستان مسلم لیگ نون خلاف که ما فضا جوړه وا هغه فضا که ختمه شوی نه ده نو بالکل پغی کې یو قسم له غره غلې دي ولاره پک راغلې دي په ځیبه نه ولاره دي د پیټي خلاف چې ده د الیکشن کمیشن فیصله د فیصل واوډا نااهلی د ډای خان کې د میئر نااهلی واپس دې اخو عدالت بحال هم ک અરزی تور باندې اومده غشانتي که تاسو وګورئ د اپټاباد د های کورټ فیصله وکړل چې د وزراء اعظم صاحب د غو د نورو سیاسي ملګرو په وینا باندې د غو په درخواست باندې چې په داس اریاس کې د بلديتي انتخابات ملتوي شي کمزک کیږي یخني دا یا کمزک کیږي وری پرتی دي او غډې را illogical غیر منطقي هونتي فیصله او سپریم کورټ راغه په دوه مورز باندې هغه فیصله واپس سپینډ کړل او وایي چې انتخابات به پټه باندې کیږي ومدار شنتی په اسلام اباد کې چې کوم د لوکل باډیز ایکټ موجوده حکومت ساس کړی دی هغه چې د عدالت التا بلدیت انتخابات غدرول سسپنډ ن کړل چې دغه ایکټ نه دی ځکه چې اپوزیشن جماعتونو دغه خلاف چي دی هغه عدالت تر عدالت وي چې بالکل سابقه چې کوم ایکټو الري هغه ډیر مناسب او ډیر بهترین او موجوده ایکټ باندې انتخابات ترسره کوي دا ټول هغه نخې نخانی دي هغه علامتونه دي هغه نشانی دي چې د خایچي موجوده حکومت دپاره اوس چې د سروایول کول سړیر اسان ندي د دغه ادارو سره یو قسم لو وخت ترهول تر اوسه پوري چې اوسه پوري د هرڅ چې د الیکشن کمیشن او عدالتونه او میډیا وا پبلیکو دمنچ کول چې د کوم خلکو کار او کم چا د پاکستان تحریک انصاف او د عمران خان د پاره کول عمران باندې په کولاو ذهن به ویل چې کوم ځکه به هم داسې د دا ووټینګ خبره برال لایاب کوم ځکه چې د پو ایم پی ایز ایم ان ایز چې د راي او ځکول خبره بو نو هغه به بالکل د لاپروايي اظهار کوو چې خلک شته چې چا ماته ویل چې دا کار کول دین او هغه به کیده اوس هغه د خلک شته والا کوم خبره چې د نو هغه لګي داسې بریخي داسې ځای هغه حق سي پاتينه د ټموله معلومه ده ترکه مهدا پور چې ادم اعتماد خبره دا چې کامیاب بشي یا با کامیاب نشي دګ ډیر یو سوال دی وی سوال دا دی چې ادم اعتماد کامیاب ول بالکل سګران خبر نه دا بالکل زکه واما چې د پاکستان تحریک انصاف یا د عمران خان ټول حکومت چې دي صرف په پینځوش پګو کسانو باندې ولارد او په موجوده حالاتو کې کله چې حکومت دمره معاشي تور باندې کمزور شي سیاسي تور باندې کمزور شي اخلاقي تور باندې چې عوام دغه په شابه باندې نی په پلار په پټه کې د نننبه دومره اختلاف راشي چې څنګه د 13 ورسخه تاسو کوتل چې کوم د لاسو وزارت لچده ایوارونه او سرټیفیکټس ورکو کېدل دغه خلاف لګیږي خپل وزیران هغه چې د حکومت تختونه لیکي چې جواب په وزارت کې څه نقصان لکه شای محمد قرشی سیبو تهولیک علي محمد خان او تهولیک چې به یې ځما وزارت کې ماته خامه یو خای چې کوم خامه یې ز په لاسو کې عمران الله چې دومره اختلافات کله په حکومت کې دنه ني نو دا غینا صدور 15 کسان را شوکول او بل طرفه تداوی وټره چول دا بالکل 800 مشکل خبره ده نه پدې کې ټول نغټره کاوت چې تر اوسه پوره کم دی اغا دوه خبرې دی یو دا چې پیپلس پارټي دا غواړي چې چونکو په ملک ديوخه کم افزار جوړ د پاکستان مسلم لیگ نون پلا چې دا دا غوي تر چې اغه درنه ده او که فرس په فوريته ور په 2 میاشتې 3 میاشتې په دې میاشتې کې انتخابات کېږي نو دا څخکاري چې مسلم ليګ نون په پټول ملک کې د حکومت جوړولو جوګر ازي اهل بشي او ډېر جته په غټ تعداد کې به ووټونه واخلي چره هم دا نغواړي سره د دې چې دوه اپوزيشن جماعتونه دي خو غوړي چې اته بتماث خو د کامیاب شي خو بیا د دې موجوده اسيملي لا دمر وخت ورکوړي چې داريخ خپل ټینور پورې کی یعنی یو نیم کال پکم دوه کال چې کوم پاتې دي نو چک هم نوې حکومت د ادمیتمات په صورت کې جوړ شي هغه وزیر اعظم او کابینه لد بیا د روان وخت د اسملای پوره کول دی غويله او وخت ورکل شي مینه نو شریف شه پدې شي باندې پوښته چې کفرز کا منګه ادمیتمات کامیاب کو او نوی حکومت لمنګ ټیم ورکونو حتی که هغه حکومت زمنګ په خپل اولی نیوي هغه دته هم نه دی تیار چې کفرز کا شاباز شریف شه بیا شاهد خقانه باسیل د وزیر اعظم شي د غیب وجود د ټول نغټه مطالبه دارا چې نه بیا با دوه دریمشت کې با صرف چې د انتخاباتو تیاری کو او مطلب درې الیکشن رولز او د شجو نابسټ کو او دوه دریمشت پس به انتخابات کو ولی چې په دې باندې پوی دی چې دغه موجوده حکومت چې کوم خامین او کوم ګن په دې ملک مچاو شویلې په تیر درې درې نیم کال کې ک نوې حکومت یو نیم کال نور تیر کی نو کار خبره د مسلو حل دغه حکومت سره هم نشته دی نو هغه کار خبره چې کمزوره حکومت را شابه نشي حل کولې نو لهدازه پر روان وخت کې بیا یې په 2023 کې چې کوم الیکشن کېږي نو پای کې بیا کومه بیاي بیا د مسلم لیگ دلاسه بخاره خو په خپل باندې بتینو جوړ بل طرفه بزی نو دې تاغه تیار نه دی دا یاد ساتل چې تر اوسه پوري په دغه سلسله کې رکاوټ صرف د دوه موقف دی د پی پیپلز پارتای موقف چېرا اسمبلیان یې خپل ټایم پوره کړي د نوو شریف صاحب یا د مسلم لیگ نون موقف چې نه ادمه تمد خو په شریکه کامیابی بو خو روان وخت به د الیکشن با ډیر زر کېږي یو د ټول نګه خبردار چې اوس په دغه باندې چې کله هم دا فیصله وشله او ښکاری دسي چې اوسغه یو فیصله ترسیدلې دي د ادم اعتماد لپاره چې کوم کوششونه شروع دي سردا دې پدې کې د ایم کی یو ایم سره هم ملاقاتونه شوې دي د مسلم لیگ قاف سره هم ملاقاتونه وشو سبب د ملاقات سره د شابه شریف سره شروع کېږي خدایات ساتي چې کفرز کا دغه دوه جمعتون چې کوم د پی ټی آی اتحادینې کدا د حکومت سره اومده غشن پاتې هم شي نو دا ريبه وجود هم دغه عدم اعتماد کامیابی دي شي صرف یو جنگیرترین فکټر تاسو معلومه نه چې هغه الریډی د عمران خان نه خفاله او ډېر ټیک ټاک خفاله تینا هغه ته چې کوم یو قسم له سزا ملای ودا د ټول حکومت او یاد ټول د موجوده حالاتو سزا صرف هغه ته ملای وشل عمران خان له یو قسم له ورکل هغه ډېر ټیک تا ټاک خفره او غسر دومره کسان شته چې هغه صرف د اپوزیشن جماعتونو ملګرتیا وکي نو حکومت ختمول سر ناممکن ندی په پنجاب کې هم حکومت ډیر پاسا نه باندې اټ می د حکومت خلاف او په مرکز کې هم نو اوس خبره صرف دغه چې د کم څه شروع دي اتحاد جماعتونه چې کم څه کوي د اپوزیشن جماعتونه نو هغه صرف د ټایم ګین کوي چې دغه فیصله کوم دوی تر رسیدلې دي چې دی, دی, دی باندې دوی یو واقع یو یو بالکل ټوس او یو دسختي پوښي دویمه خبره دا ده چې دوالا کاغه حکومت ته او کاغه اپوزیشن دي تروسا پورې استابليشمنت باندې هغه سه اعتماد نشته دی حکومت خپل باندې یریږي چې را حکومت موږ تروسا پورې درې درې نیم کارې استابليشمنت کم عملګرتیه کړې ده که هغه مرنې نه دا غې نه دی لږونته کمې خو په کار کې د حکومت ملګرتیو کې اپوزیشن دا غوړي چې تاسو تروسا پورې دنه مخکې مختلف پښتونونو کې چې د اپوزیشن چې کله هم د اعتماد د کمیا بوله کوشش کړي د استابليشمنت ملګرتیه نه ده کړی نو کمیا بولې ګرانو نو هغه ووسوم داسې غوړی چې را تاسو مونږ ته د شانت یو گرین سیګنل د موږ ته ملو شي او بل طرف ته د اسټابلیشمنت خپل خیال داري چې مونږ له اوس کم کم په موجوده حالاتو کې ډیر زیاته بدنامي شوې ده د موجوده حکومت په کوم انداز کې چې دوی سرپرستی کړي ده او مرسته ملګرتیا کړي ده تعاوني ور سره کړي ده دومره بدنامي شوې چې اوس په یو صورت کې هم نه د حکومت نه د اپوزیشن په شاباندی اوریدل غوړي هغه وی چې مونږ خپل نیوټرل کردار ادا کوو تر څو وخت ته پوره دی بي یا د مطلب د مستقلی په دغه صورتحال کې اپوزیشن او حکومت دواړه یو قسم له کنفیوژن ښکار دي چې آیا واقعي اسټابليشمنت دې نو دا نیوټرل شوي دي اوس کتابو غوره د مولانا شب خبره تاسو اورئ د مسلم لیگ نون د مشران خبره تاسو اورئ د پیپلز پارټي د مشران خبره ووري نو دومره پې اعتماد او یقین سره نمشي ویلې چې ګینی یره واقعي اسټابليشمنت نیوټرل دی او اشاري چې موږ خې ترازي نو اغاده صحکارچ یره استیبلشمنت کافی هدف پوری نیوټرل شوه دی ترکه ما هدف پر بعض خلبه دا شک اظهار کی چې له کده سینیټ په الیکشن کې چې د سٹیټ بانک کم ایک چې پاس کېده پاره کې د خلکو چې د بیا وروته کال زرا ل لوغي بل پاس کولو کې دغه او کده غشنه د اپوزیشن لیډر په انتخاب وغره کې اصل خبر درته چې دغه د حکومت بل نو د حکومت چې د پاکستان د ریاست چ په دی وخت کې کم معاشي صورتحال دی د ائی ایم ایف سره چې کومه موافده شوې دي نو هغه سر تر سوال دا صرف د حکومت مجبورینه ده دا د ریاست هم مجبورینه ده او دا ایون د اپوزيشن هم مجبورینه ده کومه سختې فیصلې چې کولو هغه الري عمران خان کړيدي او اپوزيشن پخ خوشاله ځګه ده چې بدنامي د عمران خان کیږي او فائدې چې د نو یو قسم له ټول ملک ته یا ټول ریاست ته روانه ده کیږي نو په دې صورت د حال کې ځبدو یوما چې دا راروانی یوونی مېش تقریبا 2 مېشت دروځې پورې خاص کربه موږ ده و د ډېری مهمه پدې باندې دي چې یو درته کفرس کړه روجب کوم چې کړه شو روج نه پس کیږي بیا خو بجټ رارواندي مئی جون کې بجټ تیاری کی او دا غیر لپاره دغه د سرزمینی چې پای کې دولت حکومت بدل کړي شي دوی مدارک کې غن رستو کیږي دومره زیات ګرمي راځي چې پای کې بیا ته نیو انتخاباته نشکوله د مينه والا اخو ته پس بجون جولای اگست کې بیا انتخابات ډیر جد ګران شي درمه خبردار چې ام په دا هغ دورنی را پکم کې چې بعد در رواند ارمی چیف فیصلہ کیږي چې کوم کس د ارمی چیف شي آیا باجوا سپته دوباره د ایکستنشن کولو چې خبرې کیږي هغه کیږي فیصله چې هغه دوباره راوستو کوشش چې هغه کی عمران خان صاحب کا مې بيږي او دا فیصله کول چې د آیا موجوده حکومت ته دا وخت ور کول ته اپوزيشن تیار ده هم او کنا چې دا فیصله د عمران خانو کی یا د نوي وزیر اعظم چې کمرشی هغه دیو کی دا هغه ډېر غټ سوال دی کوم چې تر اوسه پورې خلک ټول حکومت هم لاله نکړه دي اپوزیشن هم په دې کوشش کړي چې زرت زر د زر د ادم اعتماد کمیږي خردګي کامیابی لپاره چې کوم وجوهات او دغه په ډیلې کې کوم وجوهات دی هغه تاسو ما خو دل ارس کې پخره کې دا هم کول غواړم چې چی چینل سبسکرپشن ضرور کوی کفرس کړه زمنګ دا تجزیه زمنګ دا پروګرامونه چې تاسو سره مونږ هم شریکو دا مخوخي سبسکرایب کړئ چې لک پوران دې مند لاړش ډیره مېربانی خوشاله سه